شما میبینین ما در هتل تیره تیره هستیم از که لوگر در با پکتیا وصل میکنن در هتل بسیار بلند شما در تصویر هم میبینین موتورهای کلان واقعا با مشکل عبور میکنن چون اکثریت موتورهای کلان بازار د کدا کوم جنرال دی واغه نه غزنه که مال خل وردا ګروغ له داس وردا ګروغ له کنه جوړ چیر د زله خانه واغه تا خوستا خوست څه دی ورکړي ګرادا پکتیا ولایت مرکز ګردیز تر اغلم او دلته بخپل هوادوال سره هم خبرې اترې وکړو هغه هوادوال چې دلته میشتي دغه ولایت پورې زموږ دی هوادوال موټر چپسوي ده فکر کوم پدې کې زغال بار څنګه سي ډنګارې واس کوم مجبورې ډنګر کړې نه غټول مجبورې اسمه له تاسو خو بیا ډېر ډنګارې زړه ډنګر سوې ما مخکې مکار او زپامې او سات ګرام برابر او اوس دا اوس کله پرڅو ما سره سرسر کې زیات وي هم دې پکتیا خلکو ته موږ دا ډاډ او اطمینان ورکو چې دې هر وخت په دې دروازه باندې څلور مسافت ته ګورته وکولای شي دوست عزیز قسم که شما در تصویر میبینید سفر ما از کابل لخوست جریان داره عمل در آخرین نقطه کوتل تیره هستیم و اینجا هم دروازه ورودی به ولایت پکتیا سکز بیادبی در دیر مای پی بیادبی در سکز به الوات بند زوب دی دان نر دکتر تکده او که خجه تکده زل تا پکتنه بودی بدی خطول مونگا سلام خدمت همه وطنداره عزیز امید که خوب صحتمند سرحال باشین و اسمان خوش آمدید به یکی از گزارش های دیگه ما که از کابل لخوز در حال سفر هستیم و اسم که شما میبینین ما در هتل تیره تیره هستیم از که لوگر در با پکتیا وصل میکنن در هتل بسیار بلند شما در تصویر هم میبینین موتورهای کلان واقعا با مشکل عبور میکنن چون سریعت موتورهای کلان بازار است این موتور که پیش رو شما میبینیم این موتور هم غال بار کرده و از غال سنگین و از مین است به طرف کنه سرک قید است و ناگذیر که رسول مندی کنیم به از طرف موتورهای که نه مانش مانه شد دیگه برنامه ما جریان داره سفر ما از کابل الا خوست که انشالله با وطندارای خوستی ما صحبت خواهد کردیم در پکتیا انشالله این برنامه شما آماده خواهد کردیم و در مورد وضعیت امنیتی هم انشالله با نیروی امنیتی امارت اسلامی صحبت های خواهد داشتیم شما بیننده برنامه ما باشیم برنامه ما بیننده باشیم و چکو بس که زمین کتل تیره هم صورت با شما تصاویر را آماده بکنند و انشالله تو یک جا با هم پیش میریم دوستان عزیز قسم که شما میبینین ما با مو بلندی با مو سطح بلند کوتل تیره اومدیم که اینجا بازارک است و اینجا فکر کنم یک چشمه هم هست ما قبلا اومده بودیم چشمه بسیار خوبش بسیار او سرد داره و اینجا وطن داره ما هم هست دکان هست بازار هست در دکان ده تا داره خیلی سلام علیکم سلام سلام جوری جوری خیلی یه دقیقه سیمی پک لکه معلومات را که دقیقه سیمی نوم چه ده دی سیمی نوم ترک وطن ترک وطن او ده تا چون را خیلی تلتا بازار دکان دیده بده بازار یاره دا درې څلور کاله کې کې سمه دلته زمې وضعیت څنګه زمې واورې کنه ولای واورې زمې مو خدا تورې بیا او بازارونه څنګه دي دلته
خیدی کنه فرشاد میکنی؟ والا خیدی شکر بزرونه چیر دیو دی خدای پدر لسی دی کم ولایت رسیگی ها؟ پکتیایی که دی لوگر نه لوگر ده مربوط دی لوگر ده کنده و نگه دیش دا سیما هم مربوط دی لوگر ده؟ و دا سیما تیری کنده و ننه ده پلو جگه نگه دیش مربوط دی لوگر پاس دروازی نگه دیش اگه پاس دروازی نو خوچی کس و نور پکتیا مربوط ده پکتیا مربوط ده خیر زده خم علومات دیم را کن دلتا فکر کن کم چینم ستا چین ستا برا و جک برا چینم و برازی پکی و برازی و خیه پاک صافی و خیه پاک و برازی همون بولان دلار شده نور وطن داران هم کول دیر منانا خیر استی تا تنگه برو را خیر تکیه دلتا والا دقل دکانم داده خیلی داده تا دکان ده؟ نه آقای خواست دیمار دشی دکان داده تا؟ داده پیپشی هم داده کل خطاکی بارده تنگه تا سفازه والا شکر لو صافی تنگه ماشالا خواسته سرگی والا داده شیلین جوری انشالا بخیره شکر دیخده از دیره منانا داده دام او بودی؟ دام شیلی او بودی و داده چکو دی؟ شکاک دی و داده هر دیره زیفه دیگه نه کامیرا جالتا دیزیاتی برچ دالته مام دس پایپ ده دغه شپ پایپ دوه ته یاتره دا تاوان شه مې راځي اوس بخي پاکي دي خوي چې وو بخي پاکي دي چکه دي تاسو عزیز بهم خیر مو مزه تش نه شیدیم دمو چشمک زرا خاط خوردیم جوړو رو سر ده خیر خیر ده تلتا ولا ودو ګنداري کوه مکتب تحصیل تعلیم مکتب هم له درس هم لري لوګاري نه دوه مربوط لوګاری او خپل یې کوم لا ته پکتیا پکتیا هم پانتو مانتو دې نه والا او د کانداري دا کوین ته ده مننه تاسو نه استاد زو نه متو پیش مې نه مجه مې یک چشماس او به چشمه نو شجام میکنی مرکز کې دی جو آمد حتما از چشمه بخورم یو چورا به شیرین و یخ و مزه دار استاد باش نوبت ما برسه که یک ذره بنشیم دو بول یه تیزی سیاره کمی سی حال تا شمسی ها بتا لگه باید که شمسی بنده دا به چینه نست با خطرات هل تلگ بانده لگ معلومات را که ستر امسی جوری خیریم سرد خیر خیرت تک دو بول کمی گیوزی تیجی دا وانی سی کنه که اصل چینه بره ده او اصل بیاتا بره بیا پایپون ارتا چی بره او پایپون تیر کرده ها تانکی تا تانکی دادی مایی آغا سیزی نمایی دار سراجی او تلت دکان ده؟ او دلت دکان ده سو رخیل دکان ده؟ ده تلس کاله کیگی اتلس که اتلس؟ اتلس کاله کیگی شو یعنی لس کاله؟ او یا اتلس، مانا خیلی اتلس کاله کیگی؟ نه اتلس کاله خود ما امور نده نه یه تو کاله ده؟ اوزو به دوش پرس کلن ده سو باید ده؟ اتلس انگه خیلی چره نخو بخیش لس کلن پده؟ مده ده قسیم دوش پرس خود دوست چه پرس ول است؟ ماشالله مکتب مکتب نه ده مکتب نه نه سایده دیر منان تاسو نه دا پورا معلومات پورا بستلې مې تاسو هم جوړ خسته کوي تاسو ته دا بس دلته دکان ده ټول ماشاءالله ته څوک د سینې دي وای چکر راغله ټول کاریندای وای ټول دکانونه دي ای سیف سره مې جوړ ته خیر خیر څنګه منه دیر منان څومره ښه چای دې خیر وچ کده ماشي جان وچ کده خیر چای وچ کده قربان اوسه تاسو هم دکان دلته نه ما دکان نه زاغه جمعه جوړم هغه نه ایست جمعه جوړم لاغه نه دکان نه نه خواته دکاندار څنګه جوړه ګلکاری پیسې نه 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 خدمت هغه خدمت ورته کو شو جوړه کو څنګه خدمت خدمت خو هغه د پیسې راوړي بس پیوی لګي خدای وسړي راتوي چې پیسې درکوم اوس درکړي و شل زر روپیا راکړه دغه نه در بو د لزر می سمټ راوړي دي لزر می مزدور ته ورکړي وس می تیګ ورته راغښتې دي پیسې خلاص شول وس می خښت ورته راغې تیګ می ورته راغښتې دي شګه مزدوران هغه را لیږي ته به جوړ نه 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 ته نه دوه لر ته دوه لر داش نه کټ نه شاته هغه شین جمعه تی نه هغه دم د زنانه و و دا غ پاج دا غ مردانه په کې خنل لري سي منځ مردانه نه مردانه دا غ جمعه دا پاج نه خو ما زنانه جمعه خو باید یو کزل ته باید جوړ کی ته چې ته جوړه نو څه کوم کې چې جوړ نه کو زنانه د عمر وسه نه دی کې چې سي جوړ کی ولی نه نه دی وسه نه کې چې د عمر له کوم سره ته کو ما کې چې سره و نه کې زی و نه کوم دا څه خارجي کې دا څه خارجي کې چې دی ور سره تن خایو لري دا غریبانه خو دور نه لري خارجي غوندي وسی نه خارجي غوندي وسی او نه زه خو د خارج کې چې دی چې پیسې لري تن خایو لري دا کوم وکړه تن خایو لري
لری چه باید وسی تنخواه ورته پیدا سی تنخواه څوی کی ورکی تی ورکی نه کنه زه ورکم په تنخواه نه ست تنخواه د کوم کی خو چې چیرته دم د اجرا کی به پیسې دا به مسکینه نه پچش کی اجرا کی تعلیم ورته نه دا دولتي چارو کې باید تعلیم باندې تعلیم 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 نه په دولتي چارو کې باید کارو کی کنه دولتي چارو کې به کوم یو دیدی دی نه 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 دیری دی کوم یو به وچ دا غلطه کتراسه دلته کتراسه قسم د دلته زپم ځکنه نوازم زده سر ډال رواني الته دیوال نسته ورته وځ دیوالونه ورته وایو ورز د زنانه راجی په خدای راستي زه دلته پم ځکنه نوازم دوغه مرم را یا را ته دریږي هغه د جمعه دیوالونه م ګټ کړی دی تشنابونه ورته جوړو د دیوال تر اتا و دروازه ورته ګورم په ما باندې خپل آیا عزت ګران دی د خلکو مر باندې ګران دی چې په ما خپل نه ګران دی خلکو به څه عزت دی صاحب د تا مخکنه مولین کس چې د خزینه او جماعت جماعت تشنابونه د سمکاری ملکی را کړ هغه سمکاری ته ورسه سمکاری می خلاص ده چې سر دې په مسرمات دي خدای دې دادي لپاره قبول وکړه خدای دې اجر دې خدای دې اجر دې مسنور کې د جماعتونو صندوق دې ته کې کنه نه هغه ته کاټن د صندوقونه ستور ته مزه واچو کار موټر تیر دور ته واچو د جماعت مزه سوا چې خونه پری دی ولې موټر روټیرونه په در بدر کړو دا خبره ده ځکه چک جای ده کنه موټر یادل ته خو ځکه مزه نه ورته چو دا یو مول ده بل ورته درېګه بل بیرو بار ډیر دې ورته وته وای چې صاحب انجینر صاحب درکې خدای هغه د پاس غره له سره سره روان درته پیسې دغه د جماعت پیسې سي نه درکې چې په دغه سره کې څه ته ما خورته سم نه ملګه د تانیس خوړلې او د تا په نظر نو د حال چی شه د خزو ته باید مش کاروبار جوړ شي کنه هم داسې بیکاره وي شکر ورته جوړ شي څه رقم کار باید ورته جوړ شي دینی تعلیم دی ورته کیوره دینی مدرسو کې دي چې دینی تعلیم کې دي چې د څنګه ده د اسري تعلیم ته په و سعرب وک نه ده عرب وک د افغانستان ټول کې زره ټول کې د عرب دی وی کې جسرات نه تر جوړیږي چې مړیم خدام ورلی خولي تیم خدام ورته کې دی ایوانم د خدمتگار د هم دغه نه ده د خدمتگار مړیم ورلی هغه په د دیني سره وځي د باندې مدرسې ته ځي مکتب ته ځي په حجاب کې د تور حجابونه ورورځنه باید ښځه ته جلکۍ ته ښځه تعلیم ورکړي باید ښځه ډاکټر شي ورله ډاکټر مراد شي چې اصول مراد شي اوس مثال چې ښځه بیا د بی د ډېره ما په بیا د بی د چې ښځه په الوات باندې زوبلی دا نه ډاکټر ته ښده او که ښځه ته ښده زه تا پوښتنه کوم په دې غټول مونږ او تاسو پی نسه پی پی کو د عمل ولې نه پکو خدای مې روانه د عمل به هم وس عمل پی کو ډېر مننه رئیس صاحب خیر اوسې خیر اوسې شادم ډېر مننه دوستان مونږ بل ګوبو چې کول بل خر مونږ سفر خو دوام لري هغه پکې خو دې ان شاء الله هغه بوټه یې نه دی هغه بوټه نه راوځي ا دغه لرته بوټه ډېر مننه خو دې صدقال کابل د ډاکټرۍ لپاره و نه دا خزه به چې کومه مرا بولرم نه زه خاطر دوست عزیز قسمی که شما در تصویر میبینید سفر ما از کابل لخوست جریان داره عمل در آخرین نقبه کوتل تیره هستیم و اینجا هم دروازه ورودی به ولایت پکتیا است مسئولین این دروازه هم با ما است خالی صرف طولی مسته خیلی رسی تسترم شد مخدف خیر الحمدلله دیر از یاد منه نه خالی صرف چون راخ کیگی سدل تا تاسی مسئول دیده غد دروازه هست در سلور میشت کیگی چون سلور میشت کیگی او سنگ عدد خلق همکاری تاسو سره یا تاسخ همکاری لخلقو سره منگم الحمدلله خلقو سره خدمت کی او خلقم را سره پا همکاری کی دی چیر تا چه داسی مغرس کسان یا چور خوین یا وال را کهی پلار که پر کلو که دالان دی کلی چی دی د لوګر نه د پکتیا پورې دلته دا غزمن په لاس کې هیڅ خبره هیڅ مشکل نشته څومره ښه مولوی صاحب تاسو مخ راغلاست السلام علیکم ورحمۃ اللہ علیکم السلام ورحمۃ اللہ څنګه یاست زه په خیر تیر یم الحمدلله ته کی مرسته مولوی مدیر کې دی مولوی صاحب څومره وخت کیږي چې دلته تاسو دنده اجرا کوئ په دغه دروازه کې او څومره وخت کیږي چې د اسلامي امارات غړی یاست
زه خو څلور میاسې کېږي فلحال چې دلته زه راغلی یم او دلته مې دنده پیل کړې ده او دا ملګري خو مانه یو شل ورځې یا سلنی میاسې شاخوا کېږي مانه مخکې راغلی او زه الحمدلله دلته دوی ته پنځه ټیم لمونځ ورکوم او دوی ته درس وایم. د تاسې د کوم وزارت مربوط یاست؟ د دفاع وزارت یا د داخلي کورنیو چارو وزارت؟ نه، موږ تر وزارت داخلي پورې مربوط یو. څنګه د دې خلکو همکاري له تاسو سره د امنیت په برخه کې همکاري کوي؟ یاره الحمدلله موږ تر راضي یو، موږ سره ډېر همکاره دي. څه څه مشکل سي نو موږ ته خامخا راپور راکوي. او څومره ډاډ ورکوئ؟ دا دروازه فکر کوم پکتیا او لوګر سره جلا کوي. څومره تاسې ډاډ ورکوئ د پکتیا خلکو ته او څومره دارنګه د لوګر خلکو ته؟ انشاءالله دغه دروازه به باعث د دې کیږي چې یوې خواته هم مغرض خلک نفوس ونه کړي. یاره الحمدلله موږ ټولو خلکو ته، هم د لوګر هم د پکتیا خلکو ته، موږ دا ډاډ او اطمینان ورکوو چې دوی هر وخت په دې دروازه باندې څلور ساعته تګ راتګ وکولی شي. موږ هر وخت د دوی په خدمت کې. او په دغه سیمه کې، دغه سیمه مشخصا د کوم ولایت مربوط کیږي؟ د لوګر یا د پکتیا؟ دغه دروازه چې ده دا تر پکتیا پورې مربوطه ده. دې دروازې هغه ساحه بیا تر لوګر پورې. تاسو د پکتیا د امنیه قمندانۍ مربوط؟ و موږ پکتیا قمندانۍ امنیه پورې مربوط یو. ډېر ښه. دوستانو، موږ به د هیوادوالو څخه هم پوښتنه وکړو چې څنګه ده دوی د اسلامي امارات د غړو څخه څومره رضایت لري، بالخصوص له هغو موټروانانو نه چې په هفته کې یو ځل دوه ځل دوی کته پورته کېږي. خیر، هغه سره سیاسره ده، خو داسې یو موټر به ودروو چې سیاسر ورسره نه وي، تصویر سره هم مشکل ونه لري. او وبه درو پوښتنه به ترې وکړو چې څنګه دي د دوی تګ راتګ کې خو کوم مشکل نه لري په دې لاره. خو د کابل طرف نه ښه ده چې ځکه زموږ هدف ته خواه. او مولوی صاحب، د تاسې دا چک پوینټو په هکله هم کوم معلومات راکړئ. دا چک پوینټونه او دا پلټنه 24 ساعت وي که نه کله کله پلټنه هم نه وي؟ نه، دغه چک پوینټ چې ده دا څلور ساعته ده، پوه شوې؟ او څلور ساعته دلته موږ نفر زموږ کسان په دې سره په چک پوینټ کې ولاړ. او مولوی صاحب، د کوم ولایت؟ زه خپله د کابل ولایت د بګرامو ولسوالۍ یاردن خیرو دی کلی اوسیدونکو. د ستاسو په نظر یو خبره مې په ذهن کې وګرځېده چې وپوښتم، د اسلامي امارات مشران که داسې وکړي چې مثلا ته د کابل او ته دنده اجرا کړې په مثلا په پکتیا یا پکتیکا کې، ستا په نظر ښه کار ده؟ یاره موږ د شیخ صاحب امر ته لبیک وایو، پوه شئ؟ چې هر چېرته موږ لېږي موږ ورته اماده یو. او ښه توبه هم دی چې یو کابلی وکړی چې په پکتیا پکتیکا کې خدمت وکړي، یو د پکتیاوال وکړی چې په ننګرهار کې خدمت وکړي. زما په نظر دا سرکل بل وایم که نه؟ زه د کابل ولایت د فرزید ولسوالۍ یم او دلته سرپرست په توګه. فرزید څومره ښه ځای ده؟ هو ښه ځای ده، بلخصوص په اوړي کې. بیا په اوړي کې اوړی خو بیخي دا د انګور وخي بیا بیخي ښه. څومره وخت بعد کور ته ځي؟ یوه میاشت بعد. یوه میاشت وی دره خبرې مور سره کو. دوستانو، موږ سره به ډېر وخت وره. السلام علیکم. زم خوسته زم سره مې سهلی جوړی په خیر. کوم ځای نه راغله؟ کابل نه. چیرته ځې په خیر؟ خوسته. تنه ژړف تنگ نه سم ټه؟ نه، ولی مې په تنگ کې یو. الحمدلله امارت د آبادی د ازادي د هر څه مال او ناموس د هر څه خوندې ده، هیڅ مشکل نشته. الله پاک دې تل حتی د دې شپې چې څوک ځي ما غوښته اجازه ده ورته. ډېر مننه. زه نو ستاسو تلوار ده کنه سم قصه کوي. ځمان شي خبرې به مې در سره کړې وای. زه خپل مدافع وکیل یم، خبرې به مې در سره کړې. خو زه خبره مې وخت ده. ډېر مهرباني، مهرباني. دوستانو، دغه پته راسه چې زه دغه ډریور سره وغږېږم. السلام علیکم وروره. جوړ په خیر؟ جوړ په خیر. صحت ده؟ ښه ده. کوم ځای نه راغلې؟ کابل نه. او چیرته ځې؟ ګردیز. ګردیز ته ځې؟ څنګه ده وضعیت؟ څنګه و د شپې د ورځې په دې لاره ځې؟ ورځې د شپې د ورځې زو هېڅ مشکل نشته. هېڅ مشکل نشته. او څومره وخت کېږي په دغه لاین کار کې؟ لس کاله کېږي. د امارات اسلامي د غړو څخه خوشاله څنګه ده رویه او برخور دي؟ هر شی صحیح. زوري خو هم نه خوشحاله وسی. ښه سفر. ډیره مننه. دوستانو، زموږ خپرونه دوام لري. انشاءالله چې
دغه نه به مې پښتنه وکړو چې دغه ټول اصول مراد سي زه ورجک سم څنګه سلام علیکم جوړ یو رب خیر سات دې کده کوم جن راغله د واغنا غزنه که مال خل ورده ګور راغله داس ورده ګور غل کنه جوړ چیر دې لخه نه واغه تا خوستا خوست څه دې بار کړی ګورادا تا که شای بار کړی نور غټ موټر سی ګوري ډیر زیات مې څه ونه لویګم انا زین هیڅ منم دا نور غټ موټر سی ګوري بس چاز غال بار کړی دې بدون از غال مې یو موټر ونه لیدم ولې ته خو دا تا که شای بار کړی خو نه شته بدون از غال نور چې وړه او دا بره چیرته غال به نه ګوره نه ګوره والله دا خو رښتیا غال بار کړی دې زه وګورم دا به نو مونږ او تاسو ته برای یا پاکستانیان ته برای برادر رښتیا برادر کندور نه وروړي هم دې څه تور برای والله موږ خو نه کوم خو ور دي چیرته وړي لخر دا خوستم دا خوست کې ټول مصرفيږي او خو ما خو مصرفيږم شکر ډیر زیاته برای ډیر مننه خوشاله اوسه ښه سفر ولرې پلاره کې خو ان شاء الله تکلیف مشکل نه نه مشکل شپاوره شپاوره خو مش غیر قانوني پیسې نه وړي نه دې کومه شغه وخت نه لور ز غیر قانوني غوښتي ډیر مننه نه نه ښه سفر ډیر مننه مونیسه تنه هم ډیر مننه د همکارۍ مو مننه خوشاله شو په لیدوم خدای تاسو ته اجر درکړي بس خدای مو تل همداسې لره خدای دې په تاسو تغییرات نه راولي الهي امین خدای دې بیا وطن د جنګ نه وساتي الهي امین نه نه بس تاسو نه هم ډیر مننه مولوي صاحب چې وخت مو راکړ خیر اوسې مننه کور ودان تاسو هم یو جهان مننه دوستانو اوس موږ سفر دوام لري کابل نه تر خوسته د ښه څه دې پکتیا په امید دروازه کې مو هم خبرې وکړې مسؤلینو سره او ماشاءالله هیوادوال هم ډیر خوشاله دي چې تبدې لویه لار تګ راتګ کوي نو تاسو نه هم مننه چې تدې د مو اوس غملم موږ وړاندې ځو تاسو هم لیدونکي د خپرولو اوسې مولوي صاحب خوشاله اوسې خرمن لیدونکو په دغه لاره کې جمعه ته ګوري سړي زړه خوشاله سي آبادی ده دلته فکر کوم کوم پارک هم جوړیږي چې ډېر لوی او مشهور پارک به وي او بلې خوا ته بیا ګورې زموږ د یو هیوادوال موټر چپه سوی ده فکر کوم په ده کې زغال بار ول السلام علیکم ورو جوړ خه جوړ څه کېدل ته جوړې حالا د جمعه کار کوم خه دلته کار کې او څنګه اوس د دکان څخه چټي سفر کوم حالا د خوازم خلاص کې اوس موټر ته ناس یو سی کوم موټر راسي د خوازې بار کوم او د جمعه کار خلاص په خه د جمعه کار خو نه خلاص نه ده د عین پور پای د رنگ پازي د ازتي رنگ ته فکر کوم کوم د هم جوړیږي پارک او دلته یو غټ پارک جوړیږي 200 جره منځکه دلته کوم راز مکه نه سره یو ګټ یو ده دا ټول غار دغه شوی شو خو جنوبي زه تل خیر سره دا وسه مو ته پکل تر دا لګ مول ماته څنګه ته خوند ته وینم زه خو ولان مو خو نه و دا نن راغله یو دته شاو ای چپا شده رو ای نه مې فهم کې چې وخت چپا شده خو ها مې له گفتیا گفته پیش و یا گفته پیش مو ته تیر میشیم امی جی افسیده حال صاحبش کس خبر نشد نه نه صاحبش کس خبر نشد فکر کنم زغال بود آه زغال بود موتورای زغال زیاد چپا میشه چرا والله یه فهم دیگه خواب که رنگ میباشه خوابش هم میبرد تو بخیر باشی تشکر تشکر دوستا عزیز متاسفانه یک چارایی بسیار خطرناک هست موتور چپا شده انشالله که این وطندار ما گفت دور باش که سر ما دیگه چپا نشه سنگ بخی گرفته از بند رفته مکمل چپا شده پایین زغالشون باز پس جمع کرده ولی موتر شتاباله متاسفانه که نبرده دیگه انشالله که صاحبش جور باشه زغالش پس جمع کرده بیوی که از موتر کرده زغالش بسیار مهم بوده او را جمع کرده و موتر همه تو مانده ایسی موتر خوبه تا نی؟ نه خیه تیم سال ترکت اسوی؟ نه بلا خدای دیره خیم چه دروانه لخیم؟ تیریتا تیره خلاص است و ختم است؟ من تیریتا وز لوگر روان و تو تیریتا روان دیگه پر خیل و کلی تا خود از پران خیل دیده مکلی دا و موتر دلتا پرمای لگی زو خوز دیده لگ بران بابل وطندار یلی سیاه افتا کی چه بسا؟ صدا دیر وقت کی میزو چه بسا؟ سو که ملو خوبه نی؟ نه انشالله دیوی دی سو که ملو ندی؟ تا شدیم دیر کور و دامی زده که صحیت را لیا و دیده خلق پختا نمکلا اللہ پاک دیتا از تماج رو ندار که اللہ دیتا از تخیر دار که قربانم در خزمت است قربان است مایسیم بیرم انا دوست عزیز میرم بخیر سفر مایده ما داره ببینیم که ایسیش مکمل مایده شده تا
تایرش هم میده شده و انشالله رحمان که کسی از بار نشده باشد این مطلب. سلام قدرمون دوستان و بیا هم سلیمه سید اکر سرم نزیمون تحصیل تاسو موږ په تصویر کې ګورئ زه د پکتیا ولایت مرکز ګردیز ته راغلم او دلته به خپلو هیوادوالو سره هم خبرې اترې وکړو. هغه هیوادوال چې دلته میشت دي د دغه ولایت دي د دوی عناناتو په هکله د دوی کلتور په هکله د دوی د روزانه مصروفیاتو په هکله به هم خبرې وکړو. د اسلامي عمارت د غړو سره به هم قصې خبرې وکړو. نو هیله مند یم چې تاسې از موږ خپرونه تر اخره پورې تعقیب کړئ. از موږ خپرونه خو تاسو پوهیږئ چې د کابل څخه تر خوسته دوام لري او لاړ به سو له خیره په راتلونکي خپرونه کې به خوسته لاړ شو. په خوست کې اوله وعده هم درکوم چې ډلهیز وعده د وکیل صاحب سید احمد سیلاب د خوا څخه چمتو دی هغه کې به هم ګډون وکړو. مجردانو ځوانانو احساس به هم واورو. نو بس په ګډه سره موږ سره پاتې سه سلام سه جوړ په خیر څنګه خیر چه ده نمده چه ده؟ زینالله زینالله خانه سه کار که ایست؟ پلاش مست... چه که؟ پلاش پلاش که او چه تروانه؟ زم جمعت تا پلاش کن سور پیده کار کرده درست؟ ها؟ شل شل پیده؟ مکتب موزه؟ مکتب میوام سر پروه از بیتم سیخ ده ولی ده پریخه؟ کور سر پرست نو ده کور سر پرست نو؟ چه سر پرستی کوایی سی؟ او ده برازه سور پیده؟ پنجو سال یونی سال لار دی سپر کی؟ لارم پدری ده لار پا جتا تا توانایی در دکور مشر که؟ وا دیورای تاول چول پی گردم؟ سال یونی سال دو خانه مشر رور نستا؟ نا بس الله پاک دی تا تا جرات در کی تا تا دی اجر در کی چی بخیر وکاولا ایسی دکور سر پرستی وکی؟ سی دیر منو نا خیر بسی دوستانو دی پکتیا ولایت مرکز گردیز کیو او نور یو ودان سره هم خبرې وکړو. تاسو ته خپل تصویرونه د پکتیا ولایت مرکز ګردیز څخه هم چمتو کړو. څنګه یو را جوړې جوړ بخا جوړ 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 صاحب تاسو څه چس لیک دوه پکې باندې کاروبار عینک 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 پینک عینک بل چشمکی خو عینک خو ما تم خو دې چې کارش نه چشمکی کجا ساينه کوي کجا شتور از خندار است نه قبلا بود پیش بود حالا نه حالا خوبه خود عینک بپوشی دیگه حالا دیگه نه خودت خدا خل بود عینک داشته باش والله دیگه خوب مارکتینگ شانه سوری ابی شب مردم مردم از خود بگیره مردم دیگه به خیگی دیگه پیش خوب بود حالا به خیگی دیگه واسش حالا عینک آدم چی کنه دیگه تو مفتا سوزان سابق نه ایز دیگه به خیگی دیگه خیر باشی دوستان هم بیربار زیاد ده بس هیوادوال هم ماشاءالله د پکتیا ولایت ډېر ښه نرم مزاجه خلک دي او موږ به راسې خپل بازار کې یو قدم ووهو چرا؟ خو عینکه چې جات دوستانو زموږ سره یو ملګری راغلی دی د کابل څخه د پکتیا ولایت دی ده دوی څخه به بعضې پوښتنې هم ولرو. تاسې مخکې سئ جور په خیر مننه خیر ست په خیر په خیر خیر علي تاسو زه غواړم دې پکتیا ولایت راځي چې د سرک له دوه خاصو چې بری بار زیاتېږي وطنداران هم ماشاءالله بچې چې بری بار نه اندازه بس یو اول دې دې مجبوره هم خبرې وکړو او هم دوستان ته معلومات ورکړو چې کله هم باید باندې نسی. پکتیا ولایت مشهور څه لري په دې اکله هم کولی پکتیا ولایت مشهوره په ډیرو برخو کې څه لري فرض مثال دی میوه کې تر ټولو مشهور خوراکي کې مراتوه وچه میوه کې تر ټولو مشهور چارمغز لري زنغوزی لري همداسې په لنده میوه کې بیا مڼې ډېر زیات لري مڼې بیخي زیات لري که درته ووایم هسې د افغانستان په سطحه ډېر زیات تولیدات لري د مڼې او ترکارۍ کې څنګه ترکارۍ کې هم کچالان وکړئ کچالو وکړئ بعضې دلته خلک ورته لوګوي
وای هم په زیاته کچ تولیدي پکتیا او په خوراک کې څه ډیر مشهور لري په خوراک کې دلته خلک ډیره شروا ډیره زیاته خوخوي شروا هم نن شنن ورزي ته څه ډیر خوخوي خلک وځي دماغ خپل شروا ډیره زیاته ډیر څه یې مسه نور جوړ ښه جوړ ښه څه مصرفيات لري مصرفيات وزي پکې چیرته د وځ پکتیا کې مرکز پکتیا کې په امتیز وکونه او شواک اوس لکه څه رخصتې وروته او چټي به څنګه د زون څنګه د پکتیا شکر الحمدلله کوم زو تم کله کله چکر وله نه چکر ما کوم زو کې دی له څه مزید په کې لکه مونته مرته یاته دا یو ادوالم پوسی څه مزید دا مزید کار امرامي د جنگ نستا غنستا او مخکې به نه خوب نه نو به خو نه ګرځیدا اوس کوم یو ته زو کوم هغه ته چکر وي ولایتو ته خډاډز رس څوم رسولات شخص د تاسو زون کې راغلای دا ځکه په خوکه هر رقم نو خو اطرافونو کې به وسیدي دا څه کلو بازارونو ته نه سوی راتلای د دې پاک له هم کله کله معلومات راکړي دوه کاله مخکې به دا وخت چیرته وي دوه کاله مخکې خو بر څنګه یو کال مخکې خو نه سوی لکه یو کال پورا څه کنه دوه کاله مې زکه ویل چې دوه کاله مخکې خامخا ته څنګه ار کې وي کوم ځای کې د مسؤلیت مسؤلیت هم غړک کې پختیا پختیا کې وي فعالیتونه پختیا کې پختیا کې ډېر مننه ډېر زه ته مننه تاسو نه خوشاله تاسو ټیم کو تلویز مو خوشاله تاسو نه همکارانو یو جهان مننه خوشاله ډېر زه ته مننه دوستانو هم داسې به وړاندې زو نورې وادوال سره به هم خبرې څنګه جوړې سکرایت دا اردو کې اردو کې نه دا جان پارک دی ګوره به اجازه غوسته نه به اجازه نه نه به اجازه ده نه نه مشران که باندې خبرست باندې بس وګور څه وظیفه لري اردو کې اردو کې ټاټا له سایه سکرای خارسه بده در که څنګه او والا لاړه خا پښ خاص ست مکنه جوړې ته وې تاسو څه مسولیت لرئ کوم نه دلته کارځو وظیفه مو ده نه وظیفه نشته خبي خار او شخصي کار کو بس د تا ده چیرنه وډه ست دغه فکر کوز د امارات کوم غړې وي تاسو ته څه کار غړي خو یو تر اخرې سو گئی پر شکه بیا نه نه فار وډه کنه دا خو پم ځنه دلته پم ځنه ډیره مننه خیر خوشاله سو تاسو نه قربان خیر دنی په اړه نو ستاسو ماشاءالله ډېر مینوال دي خو متاسفانه چې لږ لږ بیروبار جوړیږي چې په اړه دی وروره سلام سي جوړې خیر صد ښه چیرته روانې غلطه کړی خرڅ څنګه دې ډنګارې بس خو مجبوري ډنګار کړی نه خو ټول مجبوري اسم له تاسو خو بیا لږ ډېر ډنګارې زه ډېر ډنګار سوی ما مخې مې کار او وظیفه مې او سات ګرام برابر او اوس دا اوس کلی خرڅ مې سره مې سرسر کې زیات وي کارونه نسته ځوان لپاره کارونه مشکلات دي زه خدای مې ربانه مشکلات خو ټول لرو خو مې ماده ده چې قناعت وسی او زغم ولرو بیا حوصله ولرو دا څه مهمه همدا دي چې حوصله وکړو بس په ژوند کې لوړې او ژورې ستا مجبور تحمل وکړو بله لار نه خو دا تر کله پورې دا بیکاری وي تر کله پورې دا بې خوندۍ وي چې ځوان لپاره پرزې جوړې کې کارونه برابر کې ځوان مصروفه کې وای بنده همیشه بنده او بل ارمان دی چې نه ده پوره سوی خو مهمه دا ده چې په حالت سره شکر وباسي الله پاک به ټول مشکلات حل کړي بس نور که سوال لري زموږ مایک تاسو خدمت کړي بس خدای ما چې ځوان لپاره کارونه بارونه برابر کړي ځوان ټول لیونیان کېږي ستي نو خدای دې نه کړي ولا لیونیان کېږي ډېر مننه مننه دوستانو په دغه سیمه کې امنیتي ځواکونه هم دي دوی څخه به هم پوښتنه ولرو دغه مرکز پاک لبا هم وپوښتو امنیتي وضعیت څنګه ده سره څه خارسه خوشاله اوسئ تاسو سلام اوسئ تاسو نوم ایمانم کریسف سیف الله دی امنیتي ټولې مسؤل یم او فلان د تېما او زیپا ده پکتیا کې او سره کې پکتیا هر څه مثلا څومره مود کېږي چې پکتیا ته راغلی
تقریبا د مونږ دلته اتم یاست کې نه میاست دلته راغلی او چې مثال دلته مونږ وظیفه اجرا کوو مختیا کې او دغه چې پوینټونه مو همیشه وی تلوي کنا کلا کلا راو ولې الحمد دغه مونږ چې پوینټونه تقریبا سلر وی سات فعال او مونږ الحمدلله دلته دی ولس په خدمت کې خپل هم د نه راوتلی دلته ولاړ پولیس نو ان شاء الله تر اوسه پرې داسې مشکل نشته لا دی نه راولي او شپه ورځ مونږ دی په خدمت کې او ان شاء الله خدمت پکو خلصه محترم د خلکو همکاري دغه ولایت څنګه د امنیتي ځواکونو سره همکار دي کنه ډیر الحمدلله ولس ډیر میناناک او ډیر محبت محبت کوي او ډیر د مجاهدینو سره جوړم دي او کوم خدمت د ته مونږ غوښو ان شاء الله د هر خدمت کوي موږ هم په بازار کې پښتنه وکړه او خبرې مو وکړې موږ پرونه د کابل څخه تر خوست نه په لوګر کې مو هم پرونه سره په خزه د خپل امنیتي ځواکونو سره خوشاله دي لاره کې موږ د پکتیا په دروازه کې مولو وطندارانو سره خبرې وکړې خوشاله دي الله پاک دې دوی ته لم داسې لري خوشاله لري او الله پاک تاسو کې هم کوم منفي تغییر راوړي الله پاک دې بس مقتدي خو خدمت توفیق راکړي او الله پاک دې د امن دائم ولري خو دې مشکل نه راولي خو تاسو هم خدمت قبول کړئ مننه او څومره ډاډ ورکوي دغه ولسته چې ان شاء الله تاسو به شپه ورځ دې خدمت کوي او ان شاء الله دې مغرزه او دښمن مخه ونیسي بس مونږ شپه ورځ ان شاء الله دې په خدمت کې خپل خبره چې شپه ورځ نه مونږ خپل وس دلته راوتلی پوه شو کنه ما دې مسولیت امنیتی امنیت ټولی دی پوه شو مونږ ملګری دی الحمدلله شپه ورځ دلته ولاړی نو خبره چې هر وخت ورته تیار ان شاء الله ډیر زیات مننه ان شاء الله مننه دوستانو زموږ پرونه دوام لري تاسو مو ملتیا کوئ دوستانو زموږ یو بل هوادوال هم مونږ سره مخ تو سر بسوی میشو کسر میشی خیر روسی برو را خیلی جوری خیلی طبیعتون خیلی جوری چه مصرفیت چه کار با ولی مصرفیتون دا غریره مری که ساب دیو دا گلی میره دا شیان خرسو چی تا دا کرا چی دا پاس پاس ترایی که دا خرسی دا کرفی او خرس می خرسم سی خرسم سی سو دیو گرده لینم ولی او دری سو مو گرده از نوش جان دسه زونده اوسه بخی خوش خوشحالی و آرام آرامی ده خوش خوشحالی قناعت دیر مهمه ده او قناعت خو همیش که او شکر ده پده غالم دیره پچایی ده پچایی چه دنم خرس کرده؟ کلا می خرس کرده کلا؟ او کلو موسم ده که نه؟ کلی موسم ده کلا لپاکستان آرازی پو خیر نرخ رازی بیانو ده خاله کم استفاده تر کوایی سی که کمی روپی امید در جان پا دیر سالی اخ پی تمامی گی دیر زیاده منان رو لطفا دیر زیاده منان رو لطفا دوستان زیزی بود برنامه امروزی ما که در مرکز ولایت پکتیا گردیز خدمت شما تقدیم کردیم آل بخیر حرکت است به طرف خوست منتظر برنامه خوست ما همچنان باشیم و یوتیوب چنل لایک سابسکرایب و نظریات تانه در پایین ویدیو بر ما بگذاریم تا برنامه بعد خدا نگهدار